سلامونه او احترامات قدرمند کتونکو وخت مو ډیر ناخلم را سره جاوید شاه درمان صاحب ناشته درمان صاحب خپل شعرونه ته بس ډالۍ کا سلامونه ملګرو ستړي مو شهیدغه شعرونه لې چې تمام شپه پکې ماتم شوه دي زما د زړه په کور کې غم شوه دي اے غنم رنگ مان لری گرزا آو نا ټول په سات خو په غنم شوه دي واه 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 کله نه شاته دروان شوی خار منظر وړې وم زه یو ورځ د خپل وخ کو سمندر وړې وم مونږ ساده خېل او دلته ار سړې دوه مخې سړې آو خلک وګوره لوز په کې باور وړې وم واه واه غم باندې دې یار زندگی خورما مار یم په خپل خپل بچی خورما او استاد کلی کانو ته سجدی کوم هر غزار یار په تندې خورما نی جمعات لور کړی نی مدرسو لور کړی د قربانای سرمنې ټولې می کدو لور کړی صد به سره خلکو سر باندې دستار وینم سړی توپ تمغه ټولې نه سړو لور کړی او د جیمی شپه دی وی آبادا را تر غاړي وزا اے د ناکامی مینې یاد را تر غاړي وزا لکه زما پشان رات شوه تنها سړیا لکه زما پشان برباد را تر غاړي وزا نہ چا اگا نہ چا ہسی تسری درکلا ہائے ہائے زما د خلی پر یاد را تر غاڑی وزا انا پرست یم پتا ب می شما تمینا د خود پرست د کسی با در تر غاڑی وزا او دغه سړی زمون بلتون باندې خوشاله دی ډیر دغه سړی زمون بلتون باندې خوشاله دی ډیر اور پلک برکا پر زیاد را تر غاڑی وزا او خبر اسو کوکړي د سر سړی خم سر ولاړ دی څوک غم شریک نشته هیواد را تر غاړي وزا درمان عشق خپل مقام ته رسیدلې خو په محبت کې نامراده را تر غاړي وا ډېر زیاته مننه درمان خوشاله شي